اللہ رب الجلال پخپل کتاب قرآن کریم کی واضح فرمائی لی دی کل نفس ذائقة الموت ہر زی روح سکون کے دم مرگ دے یعنی پا دنیا کی چی سمرہ جاندار حیوانات دی ٹھولو تب یوزل مرگ رازی اے خلقو مرگ یقینی دے چی دا دینا انکار ممکن ندے تاسو تبا پا دنیا کی دا سی خلق ہم ملوشی چی حاغی دا قرآن کریم نا انکار کوی دا پیغمبر علیہ السلام نا انکار کوی دا داس خلقو ہم کمی نشت دے چی حاغی دا اللہ رب زلجلال نا انکار کوی خدا سی بسوک ہم پیدا نشی چی حاغی با دا مرگ نا انکار کوی دا مرگ نا انکار کی دے ہم نشی دا خو یو دا سخکار حقیقت دے چی دا دے مشاہدہ ہر انسان پخ پلستر گسرش پا اورازی پا ہر کور محلہ کو سکی کوی خو افسوسی نن سبا خلق دا دین عبرت نا اخلی خگوری چی دا انسان منشولو قبرت لارولو دغشانی خوبا یو رزیز ہم وفات کی گما او دی قبر تب زمان اللہ رب زلجلال دی منتا دمرگ سختی اسانی کی دی حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ روایت دے چی رسول اللہ مبارک فرمائل اے ابو حریر پوہشا چی دمرگ سختی او تکلیف پا مومن باندی پا انداز دا دریو سو دا توری گزارونو ندے یعنی چی انسان تا چی پا توری باندی دری سو گزارونو ورکلیشی سمر تکلیف رتا رسی دمر تکلیف با دمرگ پا وقت کی مومن انسان تا رسیگی دا حضرت ابو سعیدی خدری رضی اللہ تعالی عنہ نا روایت دے چی رسول اللہ مبارک سخلق فخندہ کولو باندی ولی دل نو رسول اللہ مبارک فرمائل کتاسو دا خواہشاتو اول عزتونو ماتون کی سیزنو پا کسرت سرایات کڑی وی نو تاسو با پدی حال کی نوی بیائی و فرمائل چی دل عزتونو ماتون کی سیز ہغا مرگ دے تاسو مرگ دیر دیر یادوی دا دی حدیث مطلب دا دے چی مرگ دا سیو تریخ سیز دے چی طول نعمتونا او خوشال یعنی پسڑی باندی خرابوی یو کسی سمر مال داروی او دا دنیا دیری خوشال یعنی او راحتو نورت حاصلوی خوچ مرگ ورت رایات شی او لگ عقل پکیوی دا سوچو کی چی او رز بدا بنگلا او دا پیسی خزا او بچی مور او پلار خوین دیرونا ملگری او دوستان طول برا نپاتی کی گی او زباد و نیم گز کفن سر دی قبرت زمان چی ما سر نیک عمل نوی نو بیا وایا چی زبا حل تکی سکو ما بیا وگو رئی چوٹول خوندو نور نهیری گی یو کنا اللہ رب زلجلال دی مونت مرگ ہمیشہ یادو لری دا حضرت زحاک رضی اللہ تعالی عنہ نا روایت دے چی رسول اللہ مبارک فرمائل بے شکا چی سخت حال پا مڑی باندی حاغ وقت وی چی دن نشی غسل ورکو ان کے دہا غید غسل زیتا دا پارا دا غسل چی مڑی تا غسل ورکی او باسی گتما لگتو دہا غنا او قمیس لبدن دہا غنا او پورت کوی پٹکے دا سر دہا غنا نو پا دغا وقت کی دا دی پا مخ کی دا دی روح آواز کوی پا دا سی آواز سرا چی ٹھول مخلوقاتی اوری مگر صرف انسانانو پیر یعنی ان اوری اے غسل ورک ان کیا ستا دی پا اللہ رب العزت قسموی او باس جامی زما دیر پا مزا سرا
زکا چی اس مالک آرام مندلے دے دا پنجو دا ملک الموت نام او ہر کل چی بور باندیا چولے شی دا غشان تی بیا آواز کوی چی اے غسل ورکون کیا زما بدن پا زورا باندی ممس حکوا زکا چی زما بدن زخمی دے دا روح نا یعنی زما بدن کی روح نشت دے زما بدن دا سی دے لکا زخمی نو پا زخم باندی چی لاس راخی نو اغب خام خا درد کوی چی کلا دا غسل نفارغ شی او دا غا مڑے پا کفن کی خود لے شی او دخپو طرف تا چکم زیده اغا و تللشی نپا دغا وقت بیا آواز کوی اے غسل ورکون کیا زما سر طرف تا چکم کفن دے اغا متلی صبر وکی چی زما مخ زما خزما شمان او خپل خپلوان اوینی زکا چی د دوی ننم جدا کی گما بیا بز دوی تر قیامت پوری نوی نما د زما او د دوی آخری دیدن دے کلا چی د دی جناز د کور را بہر کڑے شی بیا آواز کوی اے زما جناز اوڑن کو خلقو ستا سودی پا اللہ رب ذوالجلال قسم وی چی تاسو ما دا کورا مرا و باسی صبر وکی چی زروخ ستواخ لما دا خپل کورنا دا خپلی خزینا دا خپل مالنا او دا خپلو خپلوانونا بیا آواز کوی چی اے خلقو ستا سودی پا اللہ رب العزت باندی قسم وی خبردار چی ما خپل ما شمان یتیمانان پری خودل او خبردار اے خلقو ما خپل خزکون دا پری خودا او تاسو حقی تا زرر مرسوی او ما خپل مال پری خودو او خپل کور می پری خودو زوا پس نشمرات لی دی کورتا تر قیامت پوری کلا چی جنازہ دا کور ناروان کڑے شی بیا آواز کوی اے خلق استاسو دی پا اللہ رب العزت باندی قسم وی اے زمان رونو چی ما دا مال نو جمع کڑے مگر د خپل وارسانو د پارا او دوی زما د گناهونو ناسشی هم نه برداشت کوي ما سره با زما د مال حساب کیږي او تاسو بخوار واره ګرځي زما قصه کی هم نه یی او ما تا دعاګانی هم نه کوي چی کلا د جنازی منز اکڑے شی بازی منز گزاران د ملگرو د دن واپس کیگی مخ کی د خخولونا بیا دا مڑے آواز کوی ستاسو دی پا اللہ رب ذوالجلال قسم وی اے زمان ورونو بے شک مڑے ستاسو نہ ہیر شو واپس شوی مخ کی د دفننا چی کلا پا قبر کی خود لے شی نو بیا آواز کوی چی دا خدای دا پارا اے وارثانو ما نو جمع کڑی مالونا دیر زیاد مگر ما تاسو تا پری خودل تاسو ما پا دعا گانو کی مہی روی ما پسی تاسو دعا گانی وکی او پا سورت فاتحی سرمی مہی روی ما پسی سورت فاتح حولو لی زمختاج یم تاسو تا رسول اللہ مبارک فرمائی نوی مڑے پا قبر کی مگر پشان دا غرکڑے شیوی او وحل شیوی انتظار لری دا دعا دا پلار دا طرفا یا دا مور یا دا خور یا دا ورور یا دا کم دوست لطرفا کل چی دا دوی دعا دی مڑی تا ورسی نو دا تا دا دعا بہتروی دا ٹولی دنیا او کم شایان چی پا دنیا کی موجود دی او اللہ رب العزت داخلوی اہل دا قبرنو باندی دعا دا اہل دا زمکی پشان دا غرنا رسول اللہ مبارکو فرمایل چی نوی مڑے پا قبرنو کی
پشان د غرکل شوی او وخل شوی ینه ډیر زیات په تکلیف کی وی دے په انتظار کی وی چې سوک به په ما پسې دعا وکي کله چې د پسې سوک دعا وکي نو دا دعا دی ته د ټولی دنیا و ما فیها نه بهتر وی یعنی کچری تا پا دنیا کی دتا ٹول دنیا او هاغ شیان چی پا دنیا کی موجود دی دادی ورطا ورکڑے وی دے پا دمرا خوشحال دنا لکا سنگا چی پا دا دعا باندی دے خوشحال شوی دے نورونو مسلمانانو مونگو تا سخپلو مڑو تا دعا گانیو کو زکا چی اغوی مختاجان دی زمونگو ستا سو دعا گانو تا د حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے روایت دے چی ما دا رسول اللہ مبارک نا پختن وکڑلا تا پوس میں وکڑلو چی دا شہیدانو پڑل کی سوک پاسی دیشی دا قیامت پورز رسول اللہ مبارک فرمائل آو آغا سوک با دا شہیدانو پڑل کی پاسی دیشی چی سوک مرگ ڈیر ڈیر یادوی یعنی کم کس چی مرگ ڈیر یاد لری او مرگ ڈیر یاد کی نو دینا با گناہ نکیگی دا مرگ چی سمرا سختیانی دی دا چی کلا ورت یاد شی نو دا دزڑ گناہ تی نکیگی زکا چی پس دا مرگ نا قبر دے میدان محشر دے جہنم دے دا عذاب نا چی ورت یاد شی نب دے گناہ کوی نب غلط کار کوی نو دے با اللہ رب زلجلال تڑیر زیاد گران شی اللہ تعالی با دے دا شہیدانو پڑل کی پاسوی د حضرت میمون بن مہران رضی اللہ تعالی عنہ نا مروی دی چی رسول اللہ مبارک یو کس ته نصیحت کول سره فرمایل پنځه سیزونا د پنځو نه مخکی غنیمت وګڼه ړومبے زوانی مخکی د بوډا توب نا دویم صحت مخکی د بیماری نا دریم فراغت مخی د مشغولیت نا او سلورم مالداری مخی د غربت نا پنزم جوند مخی د مرگ نا رسول اللہ مبارک پدی پنزو شیانو کی دیر علم را غن کرلو زکا چی بند پزوانے کی ہر یون ایک عمل کولیشی او پا بڑا تو کی بیا طاقت یہ نوی بیا بنے کا عمال دیر نشی کولے زکا چی ہا غاز وعیف شوی وی او صحت دا بیماری نزک مخی غنیمت گنل پکار دی چی پا صحت کی دا انسان ہر نیک عمل باندے وس رسیگی چی کل بیمار شی بیا خوی وس نوی چی دے زیاد عبادتو کی نو ہر یو صحت مند پارا پکار دی چی پا خپل مال و بدن کی دا اعمال و صالحو کوشش وکی فراغت دا مشغولیت نمخی یعنی دش پی فارغی او پورز کی مصروف ہو نو د فراغت په دوران کی د شپې په وخت کی منځوکا او د مشغولیت په وخت کی د ورځې روزه ونیسا خصوصا د یخنی په موسم کی چې د رسول الله مبارک ارشاد دی مؤمن د پاره د یخنی موسم غنیمت دی د دې شپې اوږدی وی باید چې په منځ کی لګیا وی او ورځې لنډې وی باید روزه ونیسی مالداری مخ کی د غربت نه زکات چې انسان مالدار وی نو دے صدقه ور کولی شي زکات ور کولی شي حج کولی شي نور د خیر کارونه هم ډیر کولی شي چې کلا غریب شو نو دی چې کوي نو اخر سبا کوي جوان مخ کی د مرگ نه زکه چې انسان تر کومې پورې ژوندې وي دی په نیک اعمالو باندې قادر وي چې کله مړ شي نو دی خو نیک عمل نشي کولی نو باید هر ژوندی د خپل ژوند نه فایده واخلي زکه چې انسان کله وفات شي نو دی بیا ډېر ارمان وکړي چې زه دنیا ته لاړ شم او نیک اعمال وکړم بیا بد تو وقت نہ ملاویگی نو خوش قسمت آغا سوک دے چی پخ پل جون کی دا اللہ رب العزت عبادت یہ کڑے وی او دا گناہ نو نیزان ساتھ لے وی دا یو حکیم مقول دا
چور کوٹ والے پلوب کی تیر شو زوانی پا مستی کی او بڑا تو پسستی کی نو خدا پرستی بکلوی زکا چی ما شم والے دا ما شمانو سرا پلوب کی تیر شلو او زوانی پا لہو لعب کی تیر شو او بڑا تو پا کمزوری کی تیر شو نو دا اللہ تعالی عبادت بکلوی زکا چی دا مرگ نپس خدا اللہ رب العزت عبادت نشی کولے دا جوان پش پورزو کی کوشش وکی چی دا اللہ عبادت زیاد اکڑے او مرگ مہی روی زکا چی مرگ یقینی سیز دے ابو حامد رحمت اللہ علیہ فرمائی کم کس چی مرگ پا کسرت سرا یادوی اغا تدری انعامون ملاوی گی رنبے انعام پا توبہ کی جلتی او دویب انعام پر رزق کی قناعت درم انعام عبادت کی کوشش او کم کس چی مرگ ہی روی اغا تدری سی زنو سرا سزا ملاوی گی پا توبہ کی تاخیر یعنی توبہ بزر نو باسی دویم پا رزق کی قناعت نکول یعنی سمرچ مالدار شی بیا ہم نمڑی گی او دریم سزا عبادت کی سستی دشداد بینی اوس رحمت اللہ لی قول دے چی دا مرگ دا مومن دا پارا دا دنیا لٹولو یرونا سخترین یرادا اغد اریل سیرولو نا ہم سخ دے او پا قینچے لکٹ کولو نا ہم سخ دے او پا دیکی لخوٹ کی دونا ہم زیاد سخ دے کچرے کم مڑے را جوندے شی او جوندی خلکو تا دا مرگ سختی بیان کی نوہا غوبا دا جوند خوگوالے لیا دو باسی او چرے با ہم پا آرام باندی او دنشی لکم مکحول رحمت اللہ علیہ نے روایت دے چی رسول اللہ مبارکو فرمائل کچری دا مڑی لبیختانو سخیو ویخت دا اسمانو دزمکے پا خلکو باندے کی خود لیشی نو ٹول بمڑشی زکا چی دا مڑی ہر ویخت مرگوی او کلا چی پس سیز باندے راشی نو ہا غسیز فنا کی گی چی کد مرگ دا دردی وقت را دا دنیا پا غرونو باندے کی خودشی نو ٹول غرونا بویلیشی روایت دے چی حضرت عیسیٰ علیہ السلام یو انسانی سرو لیدو اغی پا خپو وخ اورتی اویل دخده پا حکم باندی ما سرا خبر وکا سرورت اویل اے روح اللہ زفلان سڑے او دفلانی زمانی بادشاہ ما یو رز دلخ کر پا مینز او تاج می پسرو او پخ پل تخت باندی ناستو ما ناسا پا ملک الموت راغے دہا غپلی دو سرا زما ٹولن دامن شل شول او زما روح والوت پا دی دنیا کی زما دپا رہیس نو جدائی دا دنیا زما پوڑان دی ولاڑوا لدی دنیا سرا زما محبت نعلا و بلسنو دا دنیا حسی دو کدا او اطاعت کون کو دا پارا زما دا نصیحت دے چی دا مرگ آغا آفت دے چی ہر گناہ گارو فرمان برداری بینی انبیاء کرام علیہ الصلات والسلام دا مرگ پا وقت صرف دا نزعی یعنی دا روح و تلو سختی بیان کڑی دا آغا خوف و وحشت یہ ندے بیان کڑی چی دا ملک الموت دلی دو پا وقت کی سڑی باندی رازی کچری سوک دا ملک الموت شکل پا خوب کی اوینی نو آغا بخپل پاتی جوند پا آرام باندی تیر نکی دمرا دا آغی شکل خطرناک دے مرگ ہر ورز دا آوازونا کوی چیزا آغا مرگ یما کم چی پمیندو اولونو کی جدائی راولی زا آغا مرگ یما کم چی پرونو او خویندو کی جدائی راولی زا آغا مرگ یما کم چی دوستانو او محبوبانو کی جدائی راولی زا آغا مرگ یما کم چی پخاوندو خزکی جدائی راولی زا آغا مرگ یما کم چی کورونا او محلی بربادوی زا آغا مرگ یما چی تاسو تلاش کوما او پیدا کوما اگر چی تاسو پا مضبوط قلاگانو کیے
او پا مخلوق کی بسوک ہم دا سپاتی نشی چی اغبا زمان مزان نسکی زمان مسلمانان ورنو دے حساب ماہرینو دیر مخ کی اعلان کڑے ہو چی پا ہر یو سکنڈ کی پا ٹھولا دنیا کی سل انسانان مڑکی گی چی دا دی مطلب دا دے چی پا یوش پا اورس کی تقریباً پینزل لسلاکی انسانان ہمیشہ دا پارا دا دی دنیا نا رخصتی گی خکار خبر دا چی اس با پا دی حساب کی زیاد والے راغلے وی زکا جی دنیا کی دا مرگ پشمیر کی تیزی سر زیاد والے شوے دے او سوک دا ہم نشی ویلے چی پا دی لاکو انسانانو کی دا چا پھر ہست تیار شوے دے پتا نلگی چی دا چا چا نام پنن ورز کی لکلی شوے دا او دا چا چا بس بال لکلے کی گی نورنو ہر یو انسان تا دا فکر و سوچ پکار دے چی یرا زمانم با پنن نئی فرحس کی لکلے شوے وی یا پس بانی فرحس کی دا دی پتا نلگی خو مقصودی خبر دادا چی ہر یو انسان مرگ تا بالکل تیار وی مرگ خو ہر سڑی پس رات دن کے دے پس کی ذہین او عالم پسی ہم رازی او غبی کن ذہن او جاہل پسی ہم مالدار پسی ہم غریب پسی او فقیر پسی ہم مومن او مسلمان پسی ہم مشرک و کافر پسی ہم مرگ داسی سیز دے چی اغن دا فرعون پشان متکبر اپریدی ند موسیٰ علیہ السلام و سلام پشان کلیم او دا ایوب علیہ السلام و سلام پشان صابر دا ند نمرود پشان سرکش معاف کوی او ند ابراہیم علیہ السلام و سلام پشان خلیل اللہ او دا اسماعیل علیہ السلام و سلام پشان تیزبیح اللہ د دو پا نظر کی د ابو جہل او ابو لہب پشان کم اقل او د ارسطو او افلاطون پشان حکیمان برابر دی د دنانو ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ او نا عمر رضی اللہ تعالی عنہ محفوظ شو ند دوانو جہانن سردار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم او دارا روان وخ کی با ہم سوگ دا سی سڑے نوی چی اغا دا دنا محفوظا پاتی شی او دا سی وخ با ہم راشی چی دا انسانانو نا علاوہ فرختی با ہم دا دینا محفوظی پاتی نشی تردی چی مرگ را وستن کی فرشتی حضرت عزرائیل علیہ السلام با ہم دا اللہ رب دیزت پا حکم سرا ملشی او دا اللہ جل جلالہو ناسی و بسوک ہم نوی اے مسلمانانو دا ٹولی خبری زمونگ پوڑان دی مونگ تا معلوم دا خو مونگ دا مانزن غافل یو دا یتیمانانو او غریبانو حق خرو دا نیک کارونو نامخ اڑو دا زیاد نا زیاد مال پا گٹلو کی لگی آیو زکا چی اصل خبر دادا چی دا مرگ قبر بدلی او سزا دا قیامت و جنت و دوزخ بارکی زمونگ یقین کم زور شوی دے کمونگ لگ سو چکو نو زمونگ دنیا تراتگ سناشنا خبر ندا زمونگ پشان بشمیر خلق دی دنیا تراغلل چی اغیبا پتکبر و غرور گرزیدل اس پا تورا کوٹا کی پراتی دی دا جوان حساب ورکوی دا حقوی سر باک لهم نخکا تکی دو نن دا حقوی کوپڑی دا خپو سر دا غری وخی اغوی چی با کم طرف تا تیری دل فیضا بد عطرنا خوشبو یا کی دلا نند دیلا شنو نا بدبوی خیجی دا غوی پا بدنو بدری خمو نری او نرم لباسو نن پس پین کپن کے پراتی دی چی دا غوی سرا دا دنیا ہر سامانو دولت دیروی دوستانو باندی دیر نازو خزی او بچی ہم دیرو خو کلچ مرگ راغے نو دا آغوی پکار سوک ہم را نغللو نورونو مونگا تاسو تا دا مرگ سوچ پکار دے چا مانگا دا مرگ سوچو کو چی مرگ مونگ لرازی او دا مرگ دا پارا باید تیاری اوکو که مونگو تاسو دا مرگ دا پارا تیاری اوکونو زمونگو ستاسو دا آخر جون بخوی اللہ رب ذوالجلال دی مونگلا توفیق را کی چی دا مرگ نمخ کی دا قبر دا پارا تیاری اوکونو